مگر هي مسلماني دادا كتلة بل بچه بل بچه وغاني او مگر تاسو چدا خلق زمان پشاباني ولاني كسو پوري ماكي شاي دخان نو كده يوم شاي بطاني شاشده براكي او ده غريب تراجع كيرو كي مگر ده بوغ سياسات بختمو ده رشتنو سياسات بكو آغا كسي ختم شدی دي وشت پیل پوت نور ده رشتیا بله بل مگر پا سياسي یا ملکی چکم صورت حال دے اپنا وستاسو کتریو چی دے اکوار پشپا بانی دشپی دری بجی چی کل دنہ دے جرنیلانو او دنہ دے سیاسی خلکو دم اپاداتو خبر ہوا نو دشپی دری بجی دے اکوار پشپا اجلاس رنگ اختو او ترمیم روکو او سار چی بیر پاسی دو دیر وقت اجلاس کینو زکا چی دار دنہ دے خلکو دم اپاداتو خبری او کل چی دا غریبو دا مپادو خبر راشی دا دوری قانون دے دا قانون چی دے دا دے جولاگی جار دے ما شدہ چی پکیوشی آغا پکی نخلی آغا دنبال چی پکیوشی آغا جار دشلی دے نی قانون یا نی سب نی مگو دلتا قانون دا صرف دا غریب دا پارا دے تا سوی سب نی تا دا خبر لے تا پیر نمائندر لے لے گلے دا دا تیر الیکشن کے بخل کو ویل ویلکہ ایمان خان خان وطرین ویلمان کا اونٹ ورکو نو خان لے چھو اونٹ ورکی بے والا تیدر کئی آگا خلق کہ ایمان خان پر نمی اونٹ ورکستو آواز خلال اخبر مرزی سے اچھے گئی پاس جب دولی لو زمان کے ملے میں پستے کرل ویل ایمان خان وطر پر گرمائی کے پروت دے نیل آگا پر یوپ کے پروت دے آگا ایمان خان پر جیل کے پروت دے مانگو دازلانا ناستی دی خود سورتون کے کام اپنی اغسطی دا آگا نور شہیل خود پاتی شو مانگو دا کام خیلقوان دی دا بیا تاسو دا خودونو کے را پیدا شی او تاسم من دا تارو اخیدی کسو کے گرزو بے قد رئی آگا دا تیزے کالا باد را شی بے اسی خشار سے تانے خان را گلے دے آگا من دا دیر مورا پاس کی دلے کنا میرا بانیو کئی کہ گلا دا مطلب کیونی کلا دا غریب دا عزت کیونی نو بیا زمان دا علاقے باز مشران پول نو باز مشران کہ ابھی نوالی سے علا دا قام دا پیت پاکشی دا نوالی سے دا پیت پاکشی تو نو برا بھی دسی او طلب تجی کلا دا یو خان دے کی ناستی او کلا دا بل خان دے کی ناستی او نو با دا بزدور کسان بادا استعمالی دا خلقو پی جانی او مکرو مچالا چندی ورکبری زیر بغیر چندو کسان دی کلما مگرو تاسو پا کتریو کہ دا تحصیل پا لازمان کی کبیجی بلارا ما با بخطم کی لکنو کو ناظرین کبیجی بلارا نم ساسو چاہتا پوسو کو ننو سلوانا پیزی مواز دا چی بیجی نشتا تاسو دی قرآن ہوئی پا دی ناس کا میں مکی دیو چاہا ہوئی چی دا خبر لازم امینے یا امپیر ترین کرے سیارا بیجی نشتا دے تا تو خی قسم چاہو ترین کرے دے مگرو آگا دا من دا تحقیر دی امی دا پا نشتا زبرتا پا دی مازی گری قسم اخرما چی ما دا خبر کور دا کورتی چی دا کمری کما بیٹی دا قسم دے دا خراب دا اگا ولی کے اگا پیزی سو دو پو والا پا کیا دیو دا راوائے دے اگا چار دے دیو دا راگا دی مجھے کیا مارتا پتا لگی دا خیر خدا سو ملے گئی بیا پرور نور سوال سرشی رانجی اور پرور والی بیا لگئی منگا فری نمانگرو دا دی خلق و تبا دا دی تبا خیال کروئی کہو یو خبر ارتا زما متعلق چا وکڑا نو دا ورنی چلا آگا سپیت پسی بمن دی نو حلی خبر بات پر دوئی الحمدللہ نمی چاپتا دسی نیکار کار کلے دے او نمی روز کبا انشاءاللہ او منگا دا دیسکیلنا انتظامیتا دا اپیل کرو دا تنگی تحصیل چی سوما انتظامی ادا کو بی دخلی عظیم قام سلا بشتلا کے قام سلا بمشورا کے قام سلا بجاگا کے دانا چکل آگا جانا دی من مالی پولیس و نائم چی رچا بولی او تلا چی سوما بس نمی نا دا دیسی وطن خوری دے دا خمنگا دل دبا زمان مشرانو تو پانو مالی غا خوری کولی او من زائل آباد کلے او تلا اور دا آگا جانا راوانی مگرو من نے چی سوم کم سام کار کئی کہ پولیسی کئی من بدا بھی مرسا و نگر کیا کرو مگرو دلنہ شپا گمیش کی مرکی دا کل احمد چی
چې کراچۍ کوم میلونه دي راغلو ښځې څلور کسان څلور غریبانان یې په ګاډي باندې ووهلو او د پاکستاني قانون مطابق په څلور ورځو کې ورله منټل سرټیفیکټ ساسکو چیرمان یې ولې یم نو مې ولې ګاډي چلوي دا زما د وطن قانون دی او دلته چې غریب ته شي بیا قانون د هغه لپاره دی نو من وایم چې قانون د ټولو لپاره یو شي دا خوړله هغوی دغه په سیاست کې کار نه ساتي نو دا لښت ماشاءالله ولې موټره پولیسو راوستې وه چې تاسو په سیاست کې کار نه ساتئ ملګرو دغې خلکو په سیاسي خلکو کې م خپل ټوګان ساتلي چې کله ګوندري ورکوي کله دوی سنیټري ورکوي بیا قام وي خو کله چې د دوی ګوندري وي بیا قام ته م خطرئ او اسلام ته م خطرئ بیا په دغې وخت کې ملګرو دغه خلک دوی پېژنئ خپل نمایندګان هم پېژنئ خپل خلک هم پېژنئ چې دا څوک زما لپاره مړه ته ووایي او تاسو خلک راپسې ولېږئ هغه یو متل دی وایي دوه کلمانونه یو چاقو پوره دی د دې ټولو سیاسي خلکو او د دې ټولو خانانو یو څه پوره یم خو دا ځوانان به راپسې ودرېږي ودرېږي نو بله ورکړه خلکو پېژنئ او په دوی باندې دغه خلکو چې یو سړی د قام لپاره کار نه کوي نو دا هغه درسې له بدنه ورکوي دا قوم سره دریب هم نه کوئ ملګرو ځکه که تاسو سبانه ته خلکو له ورکوئ موږ جهیلونه تېروو خدمتونه کوو نو دا موږ نه غواړو په کور کې کېنو تاسو خاصې خلکو له ورکوئ دا نه ته پرکار کوئ نه به د چا پرتګاندون کې راځئ الحمدلله مزدور کسان پارټي دا یو مزدور کسان پارټي ده چې نن دلته ناستې ده مزدور کسان پارټي چې ده دا ستاسو خپله پارټي ده دا ستاسو مورنۍ پارټي ده او بله چاره یو پارټي په زور کې کار کسه پیدا نشته دی خو که خدای به د مزدور کسان پارټي کمزورې شوه نو دا به مالیات سره راځي بېدخلۍ به هم کوي د ګرانۍ په شکل کې د نوکسیډن په شکل کې ښه دوی ډیزل تاسو بل نه جمع کوئ د ګیس خمن بل جمع کوم که نه ګیس نشته دی دا ولې دا زمونږ نمایندګان نشته دی من چالاګان ولیږو او هغه بیا په دغه کې راپاتې شي پیسې لرې کې چې په تنګي تحصیل کې بجلي نشته روزګار نشته علاج نشته دی ایمبولنس نشته دی چې دا خبره په قسم لرې کې وکړي نو مهرباني بدایي چې کله د الیکشن وخت کې دا به خپل نمایندګان پېژنئ الام خاص آباد لا دی مهرباني ستاسو د راتلو یو جهان مننه او ځان له په دې سوچنې زیاده کړم په انسان چې په اصلي معنا انسان شي هغه نه مري د خلکو درد غم کې چې قربان شي هغه نه مري نو قاصره مرګ تباره لا څه خلاص هم نه یریږو بدلېږي زموږ وجود چې کله وران شي هغه نه مري